زره راشوي دا پر زمن کې دا به دي دا ټول مفصلونه چې دي چون په یو ساحه کې پات شوی تا باندې سي او تا کې دا چول شوی دا چې تا دل مار وړانګي او تاګنو نو دي دي اډو کې پد شوی دي چې موږ واست واستي پروزز وای نو اډو کې پد شوی دي او پر زمن کې دي دي مفصلونه چې دي دا تړل شوی دي لاک جوینټ چې په سبب دي ډیر پنج سال خواهرم دو خانه بندی بود. بعد از اون امارات اسلامی آمد کشیدیشه و او را آورد شفاخانه. از این کار خدا میدانه که پشیمان هستم، بندیش ها میدانه.